أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. د خدای پاک په موږ د احسان دی چې هغه موږ له د حضرت مسیح موعود علیه السلام د منلو توفیق راکړی دی. د هغې په ذریعه خدای پاک د اسلام د نشاط ثانیه لوز فرمایلی و. هغوی د خدای پاک د لوزونو مطابق او د رسول کریم صلی الله علیه و آله وسلم د پیشګویو مطابق د رسول کریم په غلامۍ کې د اسلام د تجدید لپاره د خدای پاک له طرفه را لېږلي شوي دي، او بیا هم د خدای پاک د لوزونو مطابق او هم د رسول کریم د پیشګویو مطابق د هغوی چې کوم قایم کړی دا جومات دی په دې کې د خلافت نظام جاری شوی دی. نو دا د خدای پاک د لوز او د رسول کریم صلی الله علیه و آله وسلم د پیشګویو د پوره کېدو اظهار دی چې د دې په وجه موږ هر کال په دنیا کې هر ځای کې چېرته چې جماعت احمدیه قایم دی په 28 مئی یوم خلافت منځو، په 26 مئی حضرت مسیح موعود علیه السلام وفات شوي وو، او په 28 مئی جمعه د خدای پاک د لوزونو مطابق حضرت مولانا حکیم نورالدین خلیفۃ المسیح اول منتخب کو. د هغې په لاس د حضرت مسیح موعود علیه السلام د کار د جاري ساتلو لوز وکړو او بیعت یې وکړو، او بیا د حضرت خلیفۃ المسیح اول د وفات نه پس جمعه د حضرت خلیفۃ المسیح ثانی په لاس راغونډ شو، او باوجود د ځینو اندروني مخالفتونو او د هر قسمه نامساعده حالاتو د خدای پاک د تایید او د نصرت نندارې موږ وکړې، او د هغوی خلافت تقریبا 52 کاله جاری و. او په هغه دور کې د جماعت احمدیه د مسلسل د ترقۍ نظارې مونږ لیدلې وې، او بیا د حضرت خلیفۃ المسیح ثانی د وفات نه پس د خلافت ثالثه آغاز وشو، او په هغه دور کې هم د جماعت د ترقۍ نظارې مونږ وکړې. دشمنانو ډېر زور لګولی و د جماعت د ختمولو لپاره، خو دې نه باوجود مونږ ته په تاریخ کې هم د ترقۍ نظارې ښکاري. او بیا چې کله حضرت خلیفۃ المسیح ثالث وفات شو، نو یو ځل بیا خدای پاک د خپل د قدرت نظاره وښودله، او د خلافت رابعه دور شروع شو چې پکې دشمن د جماعت د ختمولو بیا ښه پوره کوشش وکړو، خو هر طرف نه هر قسمه ناکامي سره مخ شو، او د دغه دشمنۍ په وجه حضرت خلیفۃ المسیح رابع پاکستان نه په هجرت مجبوره شو. انګلستان کې هغوی مرکز قایم کړو، بیا دنیا وکته چې د جماعت د ترقۍ رفتار نور هم زیات شو، او هغه خلک چې د جماعت په ترقۍ کې ښه نو درول غوښتو، هغوی چې دا ترقي لیده نو ډېر ناقلاره شو. او بیا چې کله د حضرت خلیفۃ المسیح رابع کله چې خلیفۃ المسیح رابع وفات شو،
نو بیا خدای پاک د خپل د لوز پوره کولو جلوه ښودله او د خلافت خامسه انتخاب وشو. حضور فرمایي چې خدای پاک زه باوجود له دې چې زما بشمیره کمزورۍ دي غیر معمولی تایید و نصرت ته ماته راوبخلو او د جمعه د ترقۍ قدم مخ په وده روان و او په ګڼ شمېر ملکونو کې د احمدیت بوټی لګېدلی و ولګېدو په دغه دور کې او په ګڼ شمېر ملکونو کې د جماعت احمدیه باقاعده نظام قایم شو. په سوونو ښارونو په کلو کې په خپله خدای پاک د خلکو راهنمایي وکړه، د خلافت د تاییدو د نصرت نظریه ورته وښودلې او د خلکو په زړونو کې د خلافت سره د تعلق جذبه پیدا کړه او د مخلصانو د جوماتونو د قیام سامان پیدا کړه او دا نظریه خدای پاک مسلسل ښیي لګیا دی. د خلافت سره د وابستګۍ د نظریې د جومات د ترقۍ د نظریې به ولې نه وي، دا خو به کېدی. د دې باره کې خو د خدای پاک لوز و او د دې پیشګویي خو رسول کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی وه. نو نه خو خدای پاک داسې دی چې خپل لوزونه هیر کړي یا د خپل د لوزونو پر خلاف ورشي او نه داسې دی چې هغه د خپل د ټولو نه خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د پیشګویو پوره کولو کې څه کمی وکړي. رسول کریم صلی الله علیه وسلم یو پیشګویي فرمایلی وه چې تاسو کې به نبوت قایم وي تر څو چې خدای پاک غواړي، یعنې د رسول کریم زمانه، او بیا به هغې نه پس خلافت علی منهج النبوت قایم شي او بیا چې خدای پاک کله غواړي نو دا نعمت به واخلي او بیا د هغه د تقدیر مطابق ایزا رسانه بچی به قایمیږي چې په دې به د خلکو زړونه خفه وي او تنګي به محسوسوي او بیا به دا دور ختم شي او د هغه د دویم تقدیر مطابق د هغې نه به هم زیات جابر بچی قایم شي ان تر دې چې بیا به د خدای پاک رحم په جوش کې راشي او د ظلم او د ستم دا دور به ختم کړي او نه پس بیا خلافت علی منهج النبوت به قایمیږي او دا وی چې فرمایل بیا خاموشه شو. نو موږ خوش قسمت یو چې موږ دا پیشګویي په پوره کېدو ولیده. نو څوک چې په حقیقت کې د رسول کریم صلی الله علیه وسلم د غلام جمعه سره تړلي پاتې کېدونکي دي، هغې به د خدای پاک د فضلونو وارثان جوړیږي انشاءالله. موږ دا ګورو چې د حضرت مسیح موعود علیه السلام د بعثت نه پس چې کوم د خلافت تشه د نامې کوم تصور په مسلمانانو کې قایم و هغه هم ختم شوی و، او صرف حکومتونه دي او دا حکومتونه که جبر کوي نو د خدای پاک د لاس نه بچ نشي. خدای پاک ځینې وخت داسې وي چې وخت ورکړي خو ظالمان رانیسي ضرور. نو بهرحال لکه څنګه چې رسول کریم فرمایلی وو چې خلافت علی منهج النبوت به قایمیږي، نو د رسول کریم په غلامۍ کې حضرت مسیح موعود علیه السلام خدای پاک مبعوث کړ او هغوی هم دا فرمایلی چې ما نه پس به په جماعت کې زما د خلافت سلسله د رسول کریم د پیشګویۍ مطابق جاری وي. هغوی فرمایل چې زه خاتم الخلفاء یم. اوس څوک به هم راځي چې خدای پاک به ورله د خلافت مقام ورکوي نو هغه به زما په قدم روان وي. نو اوس چې په دنیاوي طور که څوک څومره هم زور ولګوي هېڅ چېرې هم د خلافت قیام د حضرت مسیح موعود علیه السلام نه په بېلېدو نشي کېدی. بهرحال چې کله د هغوی د وفات وخت چوخت راغلی و نو هغوی د خلافت د جاری پاتې کېدو خبر ورکړی او فرمایلی وو چې خدای پاک دو قسمه قدرتونه ظاهروي. اول په خپله د نبیانو په لاس د خپل د قدرت لاس ښیي او بل بیا داسې وخت کې چې کله د نبي د وفات نه پس مشکلات راپېښ شي او دشمن په زورور شي او دا خیال کوي چې اوس د دوی کار وران شو او دا یقین وکړي هغوی چې اوس به دا جومات نابود شي او په خپله د جومات خلک هم په تردد کې شي او د هغوی ملاګانې ماتې شي او ډېر بدقسمته داسې وي چې د ارتداد لاره خپلوي. نو بیا خدای پاک دویم ځل د خپل زبردست قدرت ظاهروي او دا هغه جومات چې پریوزي هغه سنبال کړي.
نو څوک چې تر اخره صبر کوي د خدای پاک دا معجزه وویني لکه څنګه چې د حضرت ابوبکر صدیق په وخت کې شوی و چې کله د رسول کریم وفات یو بې وخته وفات ګڼل شوی وو او ډېر داسې بادیه نشینان نادانان داسې و چې مرتد شوي وو او صحابه هم د ډېر غمجن وو نو الله خدای پاک حضرت ابوبکر صدیق ودرول او یو ځل بیا د خپل د قدرت نمونه وښودله او اسلام چې نابود کېدو هغه راټینګ کو او دغه هغه وعده پوره کړه چې ولا یمکنن لهم دینهم الذی ارتضی لهم ولا یبدلنهم من بعد خوفهم امنا د ویرې نه پس بیا موږ د وی قدمونه مضبوط کو نو یا په ما ګرانو چې کله پخوا راسي د خدای پاک سنت همدا دی چې هغه دوه قدرتونه ښیي دې لپاره چې د مخالفانو د دوه د دروغو خوشحاله په عمله کې نو اوس ممکنه نه ده چې خدای پاک خپل د پخواني سنت پرېږدي نو ځکه دا خبره چې ما تاسو ته بیان کړه په دې تاسو غمجن نشئ او تاسو زړونه د پریشان نشي ځکه چې تاسو لپاره د دویم قدرت لیدل هم ضروری دي او د هغې راتګ تاسو لپاره بهتره ده ځکه چې دایمي دی قدرت چې سلسله به تر قیامت نه منقطع کیږي او هغه دویم قدرت به نشي راتلی تر څو چې زه لاړ نشم حضور فرمایي زه خو ضمناً به دا ووایم چې زه خو د دې خبرې نه دا استنباط هم کوم چې کم خلک د حضرت مسیح موعود علیه السلام د عمر په باس کې پریوتې دي نو په دې کې د هغې جواب هم دی هغوی خپل د عمر چې کم کلونه و هغه یې نو شمېرلي دا یې نو ویلي چې دومره کلونه باقي دي بلکې خپل د واپسۍ اشاره ورکړې وه او د عمر باس له یې اهمیت نه ورکړی بلکې د کار پوره کېدو اهمیت دی بهرحال هغوی فرمایي چې کله چې زه لاړ شم نو بیا خدای پاک به د دویم قدرت تاسو لپاره راولېږي او دا به همیشه لپاره تاسو سره وي او لکه څنګه چې د خدای پاک په برهین احمدي کې لوز دی هغه لوز زما باره کې نه دی بلکې ستاسو باره کې دی لکه څنګه چې خدای پاک فرمایي چې زه د هغه جمعه سره چې ستا په قدم روان دي تر قیامته به په نورو غلبه ورکوم نو ضروري چې په تاسو زما د جدایۍ ورځ راشي دې لپاره چې د هغې نه پس هغه ورځ راشي چې د دایمي لوز ورځ ده او زموږ خدای د لوزونو پوره کوونکی او وفاداره او صادق خدای دی هغه به تاسو ته هر څه ښیي چې د کوم چې هغه لوز فرمایلی دی او دا ورځې د دنیا آخري ورځې دي او ډېر بلاونه دي چې د نزول وخت دی خدا ضروري چې دا دنیا د قایمه وي تر څو چې هغه ټولې خبرې پوره نشي چې د کومو خدای پاک خبر ورکړی دی حضور فرمایي نو دا لوزونه چې حضرت مسیح موعود علیه السلام سره دي دا څه پوره شوي دي څه به پوره کېږي او آینده به موږ دا ګورو په پوره کېدو نو لکه حضور فرمایي لکه څنګه چې ما په سر کې بیان کړه چې د خدای پاک د لوز مطابق د مسیح اسلام د وصال نه پس ته د خلافت اوله دور راغلی و د جماعت قدم مخ په وړاندې روان و او بیا د خلافت ثانیه دور راغلو نو جماعت کې نوره ترقي شوې وه او د دنیا په ډېرو ملکونو کې جماعتونه کم شوي وو بیا د خلافت ثالثه دور راغلو نو بیا نوره ترقي شوې وه بیا د خلافت رابعه دور راغلو نو ترقیات نوې دروازې پرانیستې شوې بیا د خلافت خامسه دور دی نو په دې کې هم جماعت د ترقۍ منزلونه په منزلونو باندې مخ په وړاندې روان دی او د دشمن د پوره کوششونو باوجود جماعت مخکې روان دی بلکې همیشه په شان خدای پاک د خلکو په زړونو کې چې لرې لرې ملکونو کې ناز دي کم خلک چا چې خلیفه لیدلی هم نه دی نو خدای پاک د هغې په خپله رهنمایي فرمایي او د خلافت د بیرغ د لاندې د راتلو هدایت ورله ورکوي مسلمانانو کې هم او په غیر مسلمو کې هم داسې په سوونو په زرګاو خلک دي چې سینې خدای پاک پرانیزي او بیا حضرت مسیح موعود علیه السلام سره چې کوم لوز فرمایلی دی هغه پوره کوي او هره ورځ د جومات د تایید او د نصرت نظارې ښیي د ځینې خلکو واقعیت به وړاندې کړم چې د کومو په ذریعه چې د خلافت احمدي سره د خدای پاک د تایید او د هغه د لوزونو د پوره کېدو نظاره موږ کوو خدای پاک چې د خلافت د قایم ساتلو وعده وفرمایله نو څنګه د خلکو په زړونو کې د خلافت سره تعلق او د خلافت سره د تړلې پاتې کېدو جذبات پیدا کوي په دې باره کې د برکینا فاسو د افریقې یو ملک د هغه ځای معلم لیکي چې کله زموږ په جومات کې پړومبي ځل امټي ولګېدو او خلکو پړومبي ځل د وخت خلیفه ولیدو نو د هغې سترګو کې اوښکې وې او خوشحالي د هغې د مخونو نه ښکارېده
او څو ورځو پس هلته نه یو وفد راغلو او د MTA مننه کړې وه او هغوی دا وی چې هسې خو موږ د وخت د خلیفه سره ملاقات لپاره نه شو تللی خو په MTA چې موږ د وخت خلیفه ګورو نو زموږ سترګې پرې یخېږي او زړه ته سکون میلاویږي او دغه شان دا زموږ د هرې ورځې معمول جوړ شوی دی چې موږ د MTA په ذریعه د وخت خلیفه سره ملاقات کوو نو دغه شان خدای پاک د خلکو په زړونو کې مینه پیدا کوي لګیا دی هغه خلکو په زړونو کې چې ملاو شوي هم نه دي خلیفه سره د هغوی په زړونو کې هم د خلافت مینه ده بیا څنګه خدای پاک د خلافت په ذریعه د خلکو د اسلام طرف ته راهنمایي کوي دې باره کې د ګیمبیا امیر صاحب لیکي چې یو موټر مکینک سامبه صاحب په اتفاق هغوی په MTA حضور فرمایي زه ولیدم څه خطاب کولو یا خطبه مې ورکوله نو هغه چې هغوی واورېده نو هغوی وی چې په دې کې هېڅ شک نشته چې دغه تن ته د خدای پاک حمایت ترلاسه دی نو هغوی بیا د خپل خاندان 14 کسانو سره بیعت وکړو او بیا د هغوی په کاروبار کې څه کمی و نو خدای پاک فضل وفرمایلو بیا دی وی چې د هر څه د احمدیت په وجه دی او په دې کې هېڅ شک نشته چې احمدیت د تیارو لپاره د یو نور روښانه نور په شان دی د خلافت د تایید اظهار اغیاره محسوسوي او بیا په جومات کې شاملیږي د جرمني د تبلیغ سیکرټري لیکي چې مخکې د افریقې مثال اوس دا د عرب مثال دی په جرمني کې چې هغوی په سټال راغله تبلیغي سټال باندې او د قرآن جرمن ترجمه هغوی یوړه خپل نمبر یې ورکړو چې هغوی سره د رابطه وساتلی شي او تیر کال د جرمني جلسې سالانه باندې راتلو هغوی له بلنه ورکړې شوې وه هغوی د خپل د امتحان په وجه د یو څو کاله مخکې واقع ده نو تیر کال نه مطلب دی چې کله دا واقع بیانېده هغې نه یو کال مخکې بهرحال جلسې کې شاملېدو نه هغوی معذرت وکړو او په خپل ځای خپل مشر ورور او یو بل د خاندان یو تن راولېږلو جلسې کې د دې ورور زما تقریر اورېدو پس ته وی چې حضور فرمایي زما تقریر اورېدو پس ته چې دا تن یقینا د خدای پاک تایید یافته دی او خدای پاک د هغوی په زړه کې دا واچول چې خلافت رښتونه دی نو هغوی هم هغه شپه بیا بیعت فارم پور کو په جماعت احمدیه کې شامل شو دا جذبات صرف خدای پاک په زړونو کې پیدا کولی شي او هغه دا ځکه کوي چې د هغه دا لوز دی او چې کوم بل وو عرب ملګري د هغوی د خاندان نو هغوی مخکې خو بیعت نه و کړی خو د جومات باره کې ډېر سوالونه هغوی تپوس کول او بیا د عربو سره حضور فرمایي زما یو نشست نو د تکفیر په حواله یو سوال هغوی کول غوښتو او همدا سوال یو بل عرب ملګري کړی وو نو د هغوی ته ما ډېر په تفصیل جواب ورکړو نو دی چې دا جواب واورېدو نو تسلي وشوه د بیعت د تقریب نه مخکې هغوی بیعت فارم ډک کو او هلته هغوی دستي بیعت کړی وو او بیعت کې شامل شوي وو د ګیمبیا امیر صاحب لیکي دې باره کې چې خدای پاک څنګه سید روحونه جماعت کې شاملوي راولي او په جماعت کې شاملوي او د خلافت د تایید لوزونه پوره کوي دوی وایي چې یو ځای دی کرګو هلته د جماعت چې کله قایم شو نو یو دوست الحاجي فایز صاحب د جماعت ډېر مخالفت کړی و او هغوی به د جومات لټریچر ته لاس لګولو هم نه خوښولو خو زموږ چې کوم دیان لله دي هغوی همت بیا نه بللو او مسلسل هغوی د تبلیغ کولو او یو ورځ په کلي کې د نومباینو لپاره د تربیتي کلاس پروګرام ایښودلی شوی و او زموږ دایینو دی رضا که په دغه خبره چې بېشکه څه کتاب دی نه لولي خو یو ځل دی زموږ مشن هاوس ته راشي او زموږ پروګرام کې دی شامل شي موږ به هېڅ تبلیغ تاسو نه کوو نه به په دغه موضوع خبره کوو تاسو صرف په پروګرام کې شامل شي او زموږ خبرې واورئ نو دوی چې کله مشن هاوس ته راغله نو دوی وی چې زه ستاسو کلاس کې نه شاملېدل غواړم او دلته به زه ټي وي والا کمره کې کښېنم ټي وي به وګورم نو په دې هغوی هغه کمره کې کېنولی شو او په ټي وي باندې ورته MTA ولګولی شو او هلته پرېښودی شو او باقي ټول خلک کلاس کې شاملېدو لپاره جومات ته لاړل نو دغه دوران وی دوی په MTA باندې حضور فرمایي زما خطبه لګېدلې وه هغه واورېده او کلاس نه پسې چې کله هغوی سره خبرې وشوه نو هغوی وی چې دا تن دروغجن نه دی
یعنی خلافت دا خو رښتینی خلافت ښکاري ماته. اوس دا ممکنه نه ده چې اوس زه په شا شمه، په شا واوړم، نو دوی بیا د خپل خاندان 10 کسانو سره بیعت وکړو، جومات کې داخل شو. حضور فرمایي آیا دا د یو انسان کار کیدی شي؟ یقینا خدای پاک خپل لوزونه رښتیا کوي لګیا دی. بیا خلافت سره د تعلق زیاتېدو یو بله واقعه ده، د خدای پاک د لوز پوره کېدو یو بله واقعه ده. د کیمرون ښار دی وانډېرې، هلته یوه ماله ده چې د 8 خاندانونو پکې بیعت کړو، په جومات کې شمولیت هغوی اختیار کړی وو. نو مبین وویل چې MTA زموږ د ماشومانو ژوند بدل کړی دی او د دین باره کې د هغوی په علم کې اضافه شوې ده. دې کې یو زلمی هلک د عبدالرحمن نامه ده چې او لیولز کې لګیا دی. وی حضور فرمایي دا زما خطبې ډېر په شوق اوري او ډېر شوقین دی. د جمعې په ورځ د استاد ته وایي چې زه به کور ته ځم خطبه اورېدو لپاره، زه سکول پرېښودی شم خو خطبه نه شم پرېښودی. دا د هغوی ایمان دی. نو د دې والد صاحب وایي چې هره جمعه دا سکول پرېږدي راشي MTA باندې خطبه اوري. او عبدالرحمن وایي چې خطبه اورېدو نه پس زما ایمان او علم زیاتېږي. مخکې به چې ما کم غلط کارونه کوله ما اوس پرېښوده. نو دا خلک دي چې د خلافت سره د وابستګۍ لوز پوره کوي لګیا دي. یقینا یو وخت به راځي چې دوی به ترقي کوي او د ټولو نه به بره وي، ځکه چې دوی د لوزونو مصداق جوړېدل غواړي. بیا د خدای پاک د رهنمای او د حضرت مسیح موعود علیه السلام د خلافت سره د خلکو د تړلو چې کوم لوز دی د دې باره کې یو بله واقعه ده. د بورکینا فاسو یو ځای دی، هلته ډېر تبلیغ شوی و خو هېڅ نتیجه راونه وته. معلم چې تلو نو هغې ویل چې ما یو څو خلکو ته وویل چې کله تاسو ښار ته راشئ نو زما کور ته به ضرور راځئ. نو څو ورځو پس هغې کې یو تن بون صاحب وایي زموږ کور ته راغله، نو MTA ورته وښودلی شو او څه ساعت پس هغوی چې په MTA باندې حضور فرمایي زه ولیدم، نو هغې چې دا تن خو ما مخکې په خوب کې لیدلی دی. نو هماغه وخت بغیر د څه دلیل نه هغوی په احمدیت کې داخل شو او پس چې لاړو خپل د کلي خلکو ته یې وویل، نو د کلي نور ډېرو خلکو احمدیت قبول کړو. نو اوس د خدای پاک په فضل په هغه کلي کې یو مضبوط جومات قایم شوی دی. بیا هم دغه شان یو بله د خدای پاک د تایید نظاره ده چې څنګه د خلکو په زړونو کې خدای پاک د خلافت سره تعلق پیدا کوي لګیا دی. د اسلام حقیقي تعلیم په هغوی واضح کوي لګیا دی. دې باره کې د کرغستان سلطان صاحب دی، هغې وایي اوس دا د کرغزستان علاقه ده، بیخي بدله علاقه ده. دی وایي چې زما اهلیې ته د بیعت توفیق ملاو شوی و. ما په کال 2019 کې هره جمعه د جومات میشن هاوس ته تلل شروع کړی و چې کله به زه زما اهلیه کلي په ګاډي کې د جمعې لمونځ لپاره به جومات میشن هاوس ته تلو، نو تقریبا د 12 کیلومتره په سفر کې موږ به همیشه د وخت د خلیفه د خطبې ریکارډینګ اورېدو. وایي چې کله به ما دا خطبې اورېدې نو دې نه پس به زما احساسات نورم مضبوطه شو. او دې نه پس 2 مئی دا د کال 2022 خبره ده، وي د روژې په میاشت کې په 2 مئی ما د اختر په ورځ بیعت وکړو. ما دا مخکې کول غوښته خو په څه نه څه وجه به دا کار پاتې کېدو. او دوی وایي چې څه چې زما په روح کې کېږي لګیا دي روان دي، زه دا نشم بیانولی په الفاظو کې. ما به په هر لمونځ کې خدای پاک نه د اسلام باره کې د علم د اضافې دعا کوله او د هر جمعې په لمونځ کې به مسلسل څه نوې لاره د هر جمعې لمونځ به ما لپاره مسلسل څه نوې لاره پرانیسته وه. او ګینې بیساو یو بل ملک دی، څنګه خدای پاک د خلافت په ذریعه سینې پرانیزي د خلکو. عثمان والډی صاحب یو واقع ده، دی نو ممبئی دی، چېرته بل علاقې کې اوسېږي. کله چې هغوی خبر شو چې د هغوی خپلوان په کثرت احمدیت قبلۍ لګیا دي، نو هغوی ځینې ملایان راغونډ کړه او دغه علاقې ته راوسته دې لپاره چې د جومات مخالفت وکړی شي. زموږ معلم هغې ته ووایي چې تاسو مخالفت ضرور وکړئ خو یو ځل زموږ پیغام واورئ.
کم از کم دا شرافت پای کې شته هلته خلکو کې چې مخالفت کوي نو پیغام اورېدو ته تیار شي. پاکستان په شان نه دی چې ضد کوي. نو چې کوم مولا و هغې خو د راتګ نه انکار وکړو، دا د مولایانو فطرت دی، هغې به همداسې کوي. خو عثمان صاحب دا دعوت قبول کو او د جومات پیغام اورېدو له راغله. نو هغوی د حضرت مسیح موعود علیه السلام د راتګ باره کې خبر کړی شو او چې کومه ورځ هغوی راغلي وه هغه د جمعې ورځ وه. حضور فرمایي زما خطبه لګېدلې وه چې نیغ په نیغه را روانه وه په MTA. هغې ته ویلو شو چې موږ چې کوم ټول احمدیان یو دا د وخت د خلیفه دا خطبه اورو او که تاسو سره وخت وي نو دا خطبه واورئ. نو هغوی زه به صرف لږ وخت لپاره اورم، خو چې کله هغوی اورېدل شروع کړه نو وخت یې نه هېر شو. ډېر په غور هغوی خطبه اورېده او مکمله خطبه هغوی واورېده. او بیا هغې دا ویل چې جماعت احمدیه داسې نه شي کېدی چې دا د کافران وي لکه څنګه چې ما اورېدلي وو، ځکه چې ستاسو خلیفه خو د حضرت رسول کریم صلی الله علیه وسلم د صحابي سیرت وړاندې کوي لګیا دی. ځینې وخت احمدیان دا سوال پورته کوي چې موږ ته د اسلامي تاریخ د ښودلو څه ضرورت دی. نو دا د نورو خلکو لپاره د تبلیغ ذریعه جوړیږي لګیا دی، د نورو مسلمانانو لپاره ځکه ضرورت دی د دې د ویلو او خپل علم کې اضافه کیږي. ډېر موږ داسې دي چې خبر ترې نه دي. نو هغوی وایي چې یو کافر جومات خو دا کار نشي کولی چې د صحابي سیرت بیان کړي او نه بس هغوی د جومات مخالفت ختم کو، د خپل خاندان سره هغوی احمدیت هم قبول کو، اوس د خدای پاک په فضل په خپل علاقه کې تبلیغ هم کوي او باقاعده جوماتي نظام کې هم شامل دي. بیا د اغیارو د خلافت د اواز په ذریعه په هدایت باندې راتلو یو بله واقع ده. کونګو کنساشا د هغه ځای لوکل مشنري دی وایي چې دلته په یو علاقې کې تبلیغي مهم شروع کړی شو. نو ځینې د جومات نه بهر چې کوم ملګري دي هغې په منظم طور د مخالفت آغاز وکړو. بیا د 3 میاشتو پس یو ورځ هغه مخالفینو کې یو تن عثمان صاحب هغوی مشن سره رابطه وکړه او دا وایي چې زه خپل د ټول خاندان والاو سره په جومات کې شاملېدل غواړم. او چې کله ترنه وجه تپوس وکړی شو نو هغوی وایي چې یو ورځ زما اهلیې په سټلایټ چینل د MTA چینلونه کتل، په سټلایټ باندې ستاسو چینل ولګېد د MTA، ځکه چې هغې ته چې چونکې معلومه وه چې زه احمدیت مخالفت کې ډېر وړاندې یم نو هغې زه راوغوښتم. او چې کله ما د جومات باره کې غلطې خبرې شروع کړې نو زما اهلیې وویل چې مخکې پروګرام خو په خپله واوره. او یا وخت زما حضور فرمایي زما خطبه نشر کېدل لګیا وه. خطبه اورې نه پس هغې وویل چې ما ته یقین شو چې دا کوم اواز دی عمده زما غوږونو ته چې پرېوځي دا د اسلام حقیقي تصویر دی او د خلیفه خبرې اورېدو نه پس د جومات په صداقت کې هېڅ شک ماته پاتې نه شو. بیا د خلافت مینې څنګه خدای پاک په زړونو کې پیدا کوي، په ایمان کې څنګه اضافه کوي. یو تن چې زرګاو میلې لرې ناست دی چې خلیفه سره ملاو شوی هم نه دی، لکه څنګه چې ما مخکې مو وویل هغه د خپلو جذباتو اظهار څنګه کوي. د سنیګال یو عمر صاحب دی، هغوی وایي چې ستاسو خطبه چې زه کله هم اورم نو په زړه کې یو د عجیبه لذت احساس کېږي. دعا کوو چې دا احساس د همیشه پاتې وي. خطبه چې واورم نو په سترګو کې مې اوښکې راشي. زه تاسو سره ډېره مینه کوم. دعا وکړئ چې خدای پاک د رسولو د مسیح موعود د هغې د خلفاو مینه ما دپاره دې په دنیا معافیه د مینې نه زیات شي. او وایي زما دوی دا وایي چې زما په کاروبار کې اضافه شوې ده ستاسو په دعا او دا هر څه خو د خدای پاک سره د حضرت مسیح موعود علیه السلام د لوزرو پوره کېدل دي. بیا د بیلجیم امیر صاحب لیکي چې د مراکش ملګري دي مصطفی صاحب ډېرې اوږدې مودې پورې د احمدیت باره کې تحقیق نه پس هغوی بیعت کړی وو. هغوی وایي چې وړوکوالي راسې د ډېرو عالمانو په صحبت کې مې وخت تېر کړی دی، خو د وخت د خلیفه خطبې صرف دا نه چې د قرآن صحیح تفسیر دی بلکې انسان خدای پاک ته جوختوي. وایي د دې خطبې اورېدو نه پس ما له د منځونو خوند راتله شروع شو او خدای پاک ما ته رښتیني خوبونه مو ښودل. احمدیت زما ژوند بدل کو. او بیا هغوی د خدای پاک د فضلونو ذکر چې کوي نو سترګو کې اوښکې راشي. خدای پاک د خپل د لوز مطابق څنګه د حضرت مسیح موعود علیه السلام جاري خلافت تایید فرمایي، څنګه سینې پرانیزي. یو بله واقع ده
د ګینی بساو مبلغ وایي چې په 21 جماعتونو کې د MTA د لګولو توفیق ملاو شو او په یو کلي کې 13 کال د تبلیغ په ذریعه احبابو احمدیت قبول کړی وو، خو د هغه کلي 4 خاندانونه داسې وو چې احمدیت قبلولو نه انکار کړی وو. او چې کله زموږ ټیم هغه کلي ته لاړو MTA لګولو لپاره، نو زموږ معلم محمد صالحیو جالیو صاحب هغه خاندانونه هم جومات ته راوښتي وو. هغوی راغله زموږ چې هغوی د راشي زموږ چینل او زموږ خلیفه امام مهدي علیه السلام دی وګوري، تصویر دی وګوري. او چې کله د MTA لګولو کار چې کومه مکمل شو، نو هغه وخت د ماښام د مونځ وخت و. د مونځ لپاره ټي وي بند کړی شو. مونځ نه پسې چې کله MTA لګولی شو، نو ورباندې خطبه را روانه وه. نو غیر احمدیان چې کوم ملګري وو، هغوی ډېر په غور د هر څه کته او بیا معلم ته یې وی معلم هغوی ته وایي چې چونکې خطبه په انګریزۍ کې ده روانه ده، نو ځکه به زه تاسو ته ترجمه وکړم چې تاسو خبر شئ چې خلیفه څه وی لګیا دی. نو په دې هغوی وایي چې موږ پوهېږو خو نه لګیا یو، خو موږ د خدای قسم خورو دا وایو چې دې دروغ نشي ویلی. او که دا د جماعت احمدي خلیفه دي، نو جماعت احمدي چیرې هم دروغجن جماعت نشي کېدی. او زه هم دغه وخت په احمدیت د قبلولو اعلان کوم. نو دغه شان خدای پاک زړونه بدلوي. خلافت د تبلیغ یو ډېره لویه ذریعه ده. سید فطرته خلک همدغه شان چې ګوري، نو د اسلام د حقیقي تعلیم نه خبرېږي او د حضرت مسیح موعود علیه السلام په جومات کې شاملېږي. د ګیمبیا امیر صاحب وایي چې یو ځای دی سامبې، د تبلیغ لپاره موږ هلته لاړو. د حضرت مسیح موعود علیه السلام د راتګ باره کې وویلی شو او د هغې په جومات کې د شاملېدو لپاره د بیعت شرطونه خلکو ته واورولی شو. د کلي چې کوم مشر وي، د هغې امام او د کلي د ترقیاتي کمیټې چیرمن هغې فوراً دا ووایي چې رسول کریم د امام مهدي د راتګ پیشګویي فرمایلې وه او نن موږ په وړومبي ځل د امام مهدي باره کې اورو لګیا یو. کله نه چې موږ احمدیت لیدلی دی ډېر متاثره یو. بیا هغوی وایي چې صرف احمدیان حقیقي مسلمانان دي، ځکه چې هغوی سره د خلافت طاقت دی او دوی ټول په یوې لړۍ کې پیللی شوي دي. او چې کله ورته حضور فرمایي زما تصویر وښودلی شو، نو هغوی وایي چې په دې کې صداقت ښکاري او موږ په TV هم ګورو. او بیا هغه ټولو خلکو چې ډېر لوی شمېر و د هغوی بیعت وکړو. او چې کله هغوی د قرآن ترجمه 3 مقامي ژبو فولا، منډیکا او ولف کې وکته، نو هغوی وایي چې محمدیت رښتونی اسلام دی. بل یو فرقې ته هم دا سعادت نصیب نه شو چې کم کار احمدیان کوي لګیا دي. اخر هغوی بیا دا وایي چې اوس به انشاءالله موږ په احمدیت قایم یو، چېرې به هم رستو کېږو نه، ځکه چې رښتونی اسلام همدا دی او نور مولایان خو راځي موږ دوکه کوي. بیا د مالی مبلغ وایي چې یو تن و چې ریډیو احمدیت ته راغلو او هغه وایي چې زه بیعت کول غواړم. د احمدیت په وجه زه نن د جهنم د اور نه بچ کېږم لګیا یم. ما د نه وجه تپوس وکړ، نو هغې وایي چې ځینې علما د مونځ باره کې وایي چې دې هېڅ ضرورت نشي، ځکه هغوی مونځ پرېښی و. خو په ریډیو احمدیه باندې د خلیفه خطبه وه چې پکې هغې د مونځ اهمیت باره کې ویلي وو. د دې په ما ډېر ژور اثر وشو. نه پسته زه مونځ پرېښودل جهنم ته تلل ګڼم. نو نن زه احمدي یم، چېرې به مونځ نه پرېږدم. نو دغه شان په نوې راتلونکي باندې اثر کېږي لګیا دی. پخوانو ته هم په خاص طور خپل جایزه اخیستل پکار. زموږ خلاف خو دا خلک خبرې کوي، د کفر فتوی مخلي د مولایان په خپله د هغې دا حل دی چې د اسلام چې کوم بنیادي رکن د هغې نه انکاریان ده. او دا د خدای پاک احسان دی چې د خلافت په ذریعه د خلکو راهنمایي کوي لګیا دی. او دین کې چې کوم خلک قرآنۍ پیدا کوي، هغې نه خلکو ته رهایي ملاویږي لګیا ده. بیا د نایجیریا مبلغ دی د MTA دپاره کتو لپاره چې ډیشونه لګولی شوي دي ډېر ځایونو کې خطبو لپاره. نو خطبې ګوري خلک، نور پروګرامونه هم ګوري. نو یو تن راغلو او هغه وی چې د جومات باره کې زما ډېر اعتراضات و، زړه ته مې تسلي نه وه.
خو د امام جماعت احمدي خطبه مې واورېده او په قدرتي طور زما زړه ته تسلي میلاوه شوه. ما ته حقیقي اسلام میلاو شو او ټول اعتراضات مې ختم شو او زه جماعت کې شامل شوم. بیا د سید روحونو د رهنمایۍ یو بله واقعه ګیمبیا دی په خپله د خپل یو خوب ذکر کوي محمد سو صاحب چې یو شپه ما خوب کې ولیده چې یو تن راغو او د هغې لاس یې په مضبوطۍ ونیو. دا څوک چې چا چې دا خوب لیدو چې ورته ویل چې السلام علیکم ورحمت الله، هغه ونه پېژنده چې څوک دی. نو خلکو نه تپوس کړو چې دا څوک و، نو خلکو ورته وویل چې دا د احمدیانو امام دی. نو بل سهار وی دوی زموږ مشن هاوس ته راغله او زموږ معلم ته خوب واورولو. نو معلم MT ورته ولګولو چېرته چې خطبه روانه وه د جمعې، نو هغې چې زه ولیدم نو بې اختیاره دا وویل چې دا و چې بېګا شپه زما خوب کې راغلی و او بیا همها وخت هغوی احمدیت قبول کو. د کیمرون مبلغ انچارج وایي چې دلته د هغه یو ښار دی مروه، هلته په کثرت خلک MT افریقا ګوري لګیا دي او په جومات کې شاملېږي لګیا دي. هلته محمد د هغه ځای معلم احمدو صاحب بیانوي چې د MT په ذریعه زموږ ایمانونه زیات شوي دي او د وخت د خلیفه خطبې تقریرونه او د عربي پروګرامونو په ذریعه زموږ دننه یو نور پیدا شوی دی او تیاره ختمه شوې ده او داسې معلومیږي چې د MT او د احمدیت د راتلو نه مخکې موږ ځناوران وو او MT موږ انسانان جوړ کو. او بیا خدای پاک د خلافت په تایید کې څنګه د خلکو زړونه پرانیزي. د دې یو بل مثال دی، د کیمرون معلم لیکي وایي چې یو ځل ما د جمعې خطبه ورکوله چې ورو خلک په جومات کې داخلېده او ما ولیده چې یو تن دی چې کوټ یې اغوستی دی او په سر باندې پټکې دی. هغه جومات ته راغلو او د لمونځ نه پس ما هغې نه تپوس کړو چې تا دا لباس ولې اغوستی دی. نو هغې چې زما یو روحاني امام دی هغوی داسې لباس هغوی د هغوی دی او د هغې باره کې تاسو نور خبرېدل غواړئ نو کیبل باندې یو چینل دی MT افریقا، تاسو هغه ګورئ. په هغه چینل باندې د هغوی خطبې راځي او هغوی په خپل جومات کې ماشومانو سره سوال جواب هم کوي. تاسو چې هغوی وګورئ نو تاسو ته به ښکاره شي چې هغې رښتونه دي او د خدای پاک تایید یافته دي. نو په دې ما هغې ته د چې کوم لس شرطونه دي د بیعت او تقوا چې کومه رساله ده او تصویر مې راوباسل، هغه مې وښودل. نو حضور فرمایي زما تصویر چې هغې ولیده نو دا جومات همدغه امام جوړ کړی و. هغوی نه و خبر چې دا د جماعت احمدي جومات دی او زه هم د جماعت احمدي مشتري یم. نو په دې هغې ډېر خوشحاله شو او د خپل خاندان سره هغوی بیا بیعت هم وکړو. حضور فرمایي چې دا یو څو واقعات دي چې ما بیان کړه او دې نه د حضرت مسیح موعود علیه السلام د الفاظو او د خدایي تایید اظهار کېږي چې د خدای پاک لوز چې د قدرت ثانیه د جاري پاتې کېدو او د هغه د تایید د نصرت چې کوم لوز دی او د دې په ذریعه اوس د اسلام غلبه لیکلی شوې ده. خدای پاک په خپله د خلکو سینې پرانیزي لګیا دی، د هغیارو په زړونو کې د خلافت احمدیه اثر قایموي لګیا دی. سید فطرته خلک د جومات سره تړي لګیا دی. د خلافت احمدیه 100 او د 13 کالو چې کوم تاریخ دی نو دغه هر ورځ د خبرې ثبوت ورکوي چې خدای پاک د خلافت تایید او نصرت فرمایي لګیا دی او جومات هر ورځ د ترقۍ په لارو روان دی. خدای پاک د مال هم او د خپل خاص فضل د دغه ذمہوارۍ د پوره کولو توفیق راکړي او احمدي له دې هم هر احمدي د هم په کامل وفا او اخلاص سره همیشه خلافت سره تړلي وساتي او تر قیامت وفا شعاره او په تقوا باندې قائم خلک خلافت احمدیه ته د ملاویږي او هغه ټول مقاصد د خدای پاک پوره کړي چې د کوم لوز هغه حضرت مسیح موعود علیه السلام سره فرمایلی دی او د خلافت احمدیه په ذریعه د یو خدای حکومت په دنیا کې قائم شي او د حضرت محمد رسول کریم صلی الله علیه و آله وسلم جنډه په دنیا کې د برکېدو نظاره د دنیا وګوري. حضور فرمایي چې د لمونځ نه پس به 2 جنازې هم کوو. لومړۍ جنازه د محمد ادریس نصر الله خان صاحب د چې نن سبا په کینیډا کې وو.
دوی وفات شوي دي د نوي کال عمر کې نه لله و نه الیه راجعون. دوی د خدای پاک په فضل موسی و. د دوی نیکه حضرت چودھری نصر الله خان صاحب رضی الله تعالی عنہ ته د جماعت احمدیه د ابتدایي نظریه په تور باندې خدمت توفیق ملو شوی و. او ادریس نصر الله خان صاحب د حضرت چودھری ظفر الله خان صاحب وراره و. او د دوی والد د کراچۍ امیر جماعت هم پاتې شوي دي ډېره اوږده موده پورې. ادریس نصر الله خان صاحب د حضرت المسیح اول غور حضرت المسیح اول کړوسیم وو. او د دې چې کوم د مور له طرف نیکه وو حضرت چودھری فتح محمد سیال صاحب هغې د جومات اولین واقفي زندگی او اولین مبلغ په انګلستان کې. او په سونو خلک په احمدیت کې د داخلېدو سبب هغوی جوړ شوي. تر 30 کاله پورې ادریس نصر الله خان صاحب ته هم د سیکرټري امور عامه په طور د لاهور خدمت توفیق ملو شوی و. مرکزي افتاء کمیټې او قضا کمیټې ممبر او صدر هم پاتې شوي دي. د خلافت ثالثه چې کم پراشوبه دور او پای کې کم وکیلانو د تاریخ ساز کار کړی پای کې دغې نام هم د فرس په سر کې ده. او په کال 1904 کې د ربو چې کومه واقعه وه چې کوم همداني ټریبیونل قایم شو پای کې هم ادریس نصر الله صاحب حضرت المسیح ثالث رحم الله سره په کمره عدالت کې موجود وو. او ډېر نورې کمیټو ممبر هم دوی حضرت المسیح ثالث مقرر کړي وو. د لاهور د نماینده په طور د کسر صلیب کانفرنس کې دوی شریک شوي وو. حضرت المسیح رابع رحم الله د لندن هجرت په وخت ربوی نه تر کراچۍ پورې چې کومه قافله یې کې هم د دې تر شاملو توفیق ملو شوی و. ډېر صاحب الرای وو. خلافت سره د انتهایی وفا او د اخلاص تعلق دوی لرلو. د دې حضور فرمایي ما ذاتي تجربه کړې ده. خدای پاک د دې ماشومانو ته د دې نیکۍ جاري ساتلو توفیق ورکړي او د مغفرت او د رحم سلوک وفرمایي. دویم ذکر دی د مکرم کور ادریس صاحب د کراچۍ چې د چودھری عزیز احمد صاحب باجوز زوی وو. نوي کال عمر کې دوی وفات شوي دي. نه لله و نه الیه راجعون. دوی د حضرت مسیح موعود الاسلام د صحابي چودھری محمود حسین صاحب رضی الله تعالی عنہ او حضرت سردار بیگم صاحبه رضی الله تعالی عنها نوسی وو. دوی د خدای پاک په فضل موسی وو. په غمزپلو کې د اهلیې نه علاوه 2 زامن او 2 لوڼه شامل دي. په کال 1909 کې په سیول سروسز کې دوی شمولیت خپل کړی وو. او 15 کاله اوږده موده دا یوه چې پکې دي د مرکزي او صوبایي حکومتونو کې په مختلفو عهدو باندې دوی کار کړی دی. همیشه ډېر ایمانداره او فرض افسر په طور باندې دوی پیژندل کېده. د دوی د کردار حسن د خپل د والد صاحب د نصیحت نتیجه وه چې کله هغوی کومه نصیحت هغې ورته کړی و چې کله دوی په سیول سروس کې شاملېده هغه ورته دوی وی چې که ما ته دا خبر میلاو شو چې ادریس مړ شو نو دومره به راته غم نه وي. خو که راته دا خبر میلاو شو چې ادریس چا نه رشوت اخیستی نو ما ته به ډېر زیات غم کېږي صدمه به راته کېږي. نو دا تربیت و د پلار له طرفه د زوی او دا نصیحت و. د حضرت چودھری محمد ظفر الله خان صاحب مشهور کتاب سوانحیات تحدیث نعمت چې کوم دی دغه انګریزي ترجمه هم دوی کړې وه. او دا کتاب په دغه شان په انګریزي دانه حلقه کې متعارفه شوی و. کال 1998 نه مخله تر 2009 پورې په مجلس عامله جماعت احمدیه کراچۍ کې د سیکرټري امور خارجه په طور دوی ته خدمت توفیق ملو شوی. د بوري حکومت دوران دوی ته د صوبایي وزیر جوړېدو موقع ملو شوی وه. نو حضرت المسیح رابع ته دوی خط لیکلو. په دغه خط دوی بسم الله نه شروع کړو. په دې یو مخالف دشمن مولا دغه خلاف پرچم کړی وه او ډېرې اوږدې مودې پورې دوی دغه کیس کې وو. خو بهرحال دوی دغه کیس په دوی باندې چلېدو. خو بهرحال دوی همیشه هر چا سره د رحم سلوک کړو. صله رحمي ډېره زیاته وه. بلکې کوم مولا چې په دوی باندې مقدمه کړو چې کله کیس ختم شو نو هغه مولا خواست کړو دوی ته د ځینو خپلو حالاتو په وجه د مالي امداد. نو هغه له هم دوی ډېرې پیسې ورکړې وې. ډېر خدای پاک د دې سره د مغفرت او د رحم سلوک وفرمایي او د دوی اولاد ته د هم د دې د نیکۍ جاري ساتلو توفیق ورکړي. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.